درانو لیدونکو په خبرونه کې راسره د ترهګرۍ ضد او استخباراتي مسلو شنون کې اجمل سهیل صاحب مېلمه ده چې په افغانستان او سیمه کې د وروستیو ناامنیو په اړه به ورسره بحث وکړم. سهیل صاحب خبرونه ته ښه راغلاست. لار به شو وروستۍ لومړۍ پوښتنې ته په مسکو کې وروستۍ برید چې داعش ډلې مسؤلیت په غاړه اخیستی او روسیې هم دا منلې ده، دا برید سیمې او په ځانګړې توګه افغانستان لپاره څه پیغام درلودلی شي؟ دا واقعا چې دا ښکارندوینه کوي چې افغانستان کې ځینې ډلې فعالې دي، او زه غواړم چې په دې باندې خبرې وکړم چې دا څو نقطې ځان سره هم نقطې ځان سره لري، لکه د یو برید طرحه، بیا د هغه نه وروسته د هغه ته لوژستیک مسایل برابرول، بیا د هغه سوق اداره په غاړه اخیستل، بیا د هغه نه وروسته هغه افراد ورته برابرول چې دا برید وکړي. نو دې معلومیږي چې دا برید یوه ډله، که دا اسلامي ډله ده که بله ډله ده، دې په تنهایي باندې نه ده کړې، دې سره مختلفې ډلې ملګري دي چې دا طرح چا کړې. کېدای شي دې طرحې تر شا داعش وي، ولې دې ته دا لوژستیک امکانات چا برابر کړي، دې ته فرضاً دغه د سوق اداره چا ورکړې ده، او دا بالاخره دغه جنګیالي ورته چا برابر کړي دي. دا د دې ښکارندوینه کې چې دلته په سیمه کې ځینې مسایل شته، دې تر شا د دې برید، یعنی په دې برید باندې په جمع باندې په همکارۍ د یو بل سره اقدام شوی ده. صحیح. په مسکو او کندهار او ځینو نورو هیوادونو کې وروستۍ بریدونه له تخنیکي اړخه څه ورته والی لري؟ زه ستاسو اواز نه لرم. پوښتنه مې دا وه چې په مسکو او کندهار او ځینو نورو هیوادونو کې وروستۍ بریدونه چې شوي دي له تخنیکي اړخه څه ورته والی لري؟ ورته والی په دې کې ده چې دلته دا ده چې فرضاً هغه ډلې ټپلې یا هغه هیوادونه چې یو بل سره همکاري لري، لکه کندهار ډېر نږدې نه د مسکو سره همغږی ده، همکاره ده، او خواته بیا فرضاً د بیژنګ سره همکاري همغږی ده، او خواته د ایران سره همغږی او همکاره ده. دلته ځینې کومې ډلې چې کوم دي، هغه که د داعش ډله ده، او دې سره هغه محلي نورې ډلې چې کومې دي چې همکار دي، دا په لویه کچه باندې د روسیې دپاره ګواښ یا روسیې د یو دښمن په ډول باندې ورته نظر لري. د فرضاً د قندهار ته همدارنګه، د تهران ته همدارنګه، همدارنګه د بیژنګ ته دوی داسې یو نظر لري. ولې هغه اطلاعات چې دلته ښکاري د دې تیاری، د دغه حملې تیاری تقریبا د 2022 کال نه را په دې خوا ترسره شوی و، چې دې امادګي ګانې یا هغه ټریننګ دلته د ازروس ولسوالۍ کې ورکړل شوی و. بیا د هغه نه وروسته ځینې افراد او اشخاص دې ته مرسته کړې وه چې دا خلک څنګه نفوذ وکړي، لاړ شي روسیې ته او دا اقدامات ترسره کړي، او بیا څنګه د روسیې نه بېرته راشي، او څنګه بیا وزیرستان ته دوی انتقال شي. دا یو لویه پیچلې پروسه ده چې له بده مرغه تاسو سره دا وخت نشته چې زه په دا ټولو مسایلو باندې تمرکز وکړم. د داعش په اړه په مشخصه توګه طالبان تل ویلي چې په افغانستان کې دا ډله ځپلې ده، خو بیا څنګه دا ډله کولی شي په کندهار کې چې ویل کېږي زیات شمېر امنیتي کسان په دنده ګمارل شوي دي برید وکړي؟ بحث دا ده چې بدون د شک نه چې دلته ما تیره ورځ هم ستاسو په تلویزیون سره دا خبره وکړه چې د کندهار یا په مجموع کې طالبانو د دغه برید ته اقدام وکړ. یو دا د عمل کېږي چې اطلاعات سره یو بل سره شریک نشي، او لکه دا لکه چې یو لسم سپتمبر کله منځ راته تاسو لیدل چې دا اطلاعات سی آی ای درلوده یا فرضاً نور هغه درلوده، د خپل په منځ کې دا نه شریکول، د ځینې البته نزاکتونو پر اساس باندې. دغه نزاکتونه اوس هم په طالبانو په منځ کې شته، که یو ډله دغه اطلاعات لري د بل ډلې سره د ځینې مواردو پر اساس باندې نه شریکوي، نو دغه مسله دلته وجود لري. دې په څنګ کې د داعش سره ځینې نور نږدې حلقات چې دي، او د هغه سلفي ډلې چې مخصوصا بیا حزب التحریر د نږدې نه دې ډلو سره کار کوي، او دلته هم کوم کس چې دلته دغه ده د دندو ورته سپارل شوی و چې څنګه لاړ شي چې مولوی ابراهیم سره د انصار الله د تاجکستان سره وګوري، بیا دغه نه وروسته دی لاړ شي پاکستان ته د هغه سره وګوري، د داعش ډلې یا د مقاماتو سره وګوري، بیا په ټوله کې یو طرحه جوړه کړي، او بیا دی څنګه را شي په وزیر اکبر خان د کابل کې هلته ځای په ځای شي، او بیا د هغه نه وروسته روسیې ته انتقال شي. دا ټول یو لوی او پیچلې مسله ده چې په دون د شک نه په داخل کې ځینې حلقات شته چې د سره مرسته.
یو بل پوښتنه زلرم سوال صاحب داعش د طالبانو حکومت ته په کومه کچه امنیتي ګواښ دی؟ زه فکر کوم چې داعش او د طالبان په منځ کې ژور اختلاف دا ده، یعنی یو خو دا د تیوریک مسله ایدیولوژیک مسله، ځکه چې داعشیان چې کوم دي سلفي فکر لري، اندېښنه لري، طالبان چې کوم دي دا دیوبندي فکر او سلیقه لري، چې دغه یو ژور اختلاف ده. بل ژور اختلاف د دوی په منځ کې دا ده چې داعشیان یو نړیوال حکومت غواړي او نړیوال دولت غواړي د خپل اقتدار د خپل د تمرکز لاندې. طالبان تقریبا مشابه داسې یو شی غواړي، بلکې دوی د خپل امیر المؤمنین لري، دوی امارات غواړي. نو دا په خپل ذات کې یو بل سره ټکر ده. پر همدې اساس باندې دا کولی شي داعش د طالبان د پاره، د البته د امیر المؤمنین د طالبان د پاره یو لوی ګواښ جوړ شي. الان دا چې ځینې د طالبانو حلقات شته دي چې داعش سره همغږي او همکاره دي. د ترهګرۍ ضد او استخباراتي مسایلو شنونکي اجمل سهیل صاحب، ډېره زیاته مننه چې په دې بحث کې له موږ سره مګډون وکړ او خپل نظر مو وړاندې کړ.